لاول تاسو دا ویډیو ګورئ. آیا تاسو هم په خپل موبایل کې په خپل ویډیو باندې داسې بلیک ایډیټینګ بالکل په اسانه طریقه باندې اپلای کول غواړئ؟ ډېر مګر د دې په باره کې تاسو کوي بالکل اسانه طریقه تاسو زده کوم. صرف یو فلټر دی تاسو په خپل ویډیو باندې اپلای کوئ او تاسو به دغه شان ویډیو په اسانه طریقه باندې تیاریږي. اوس دا ایډیټینګ موږ په خپل موبایل کې څنګه کوو مکمل طریقه تاسو زده کوم. تاسو به د خپل موبایل سکرین ته که دا ویډیو مخه شو معلوماتي و مخکې د خپل مرګرو سره ضرور شریک کړئ. راځي چې دغه مکمل طریقه تاسو ته زده کړم. خا دغه شان ایډیټینګ کولو ډېر زیات اسانه طریقه ده. په خپل موبایل کې به تاسو د لپاره د اپلکېشن ډاونلوډ کوئ. کوم ویډیو چې دا وخت زما ګوري زما د ویډیو په لومړني کمنټ کې به تاسو ته لینک درکړم. په اسانه طریقه چې تاسو خپل موبایل کې ډاونلوډ کولی شئ. دا پریکویل اپلکېشن دی. کله چې هم تاسو ډاونلوډ کړئ لاندې بل پلس نشان باندې به کلیک واخلئ او ګیلري د خپل هغه ویډیو سلیکټ کړئ کومه چې تاسو دغه شان بلیک ایډیټینګ فی اپلای کول غواړئ. نو زه خپل یو ویډیو سلیکټ کوم. هم تاسو د ګیلري د خپل ویډیو سلیکټ کړئ. دا تاسو ته یو ایفیکټ نشان ښکاري. په دې ایفیکټ باندې به تاسو کلیک وکړئ. لاندې به تاسو ته سرچ نشان راشي. په دې سرچ کې به تاسو دلته سرچ کړئ بلیک. کله چې هم تاسو بلیک سرچ کړئ دا یو فلټر به تاسو ته راشي. په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. دا به اتوماتیکلی تاسو په ویډیو باندې اپلای شي. تاسو به دغه شان بلیک ایډیټینګ والا ویډیو تیار وي څنګه چې تاسو زما د موبایل په دې سکرین باندې ښکاري چې بیک ګراوند به مکمل دغه بلیک وي او تاسو ویډیو به کې کلیر وي. دا تاسو کتلی شئ. نو په اسانه طریقه تاسو باندې دغه شان زبردست ایډیټینګ کولی شئ بالکل د یو فلټر په مدد سره. که ویډیو مو خوښ شي مخکې د خپل ملګرو سره ضرور شریک کړئ. خپل ورور حسن شاهد په خپل دوکان کې یاد ساتئ. الله پامان.